अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया व इमामिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अहले बैतिहि अजमाइन। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। उदउ इला सबील रब्बिका बिल हिकमति वल मौइज़तिल हसनह वजादिलहुम बिल्लती हिय अहसन इन्न रब्बका हुवा अअलमु बिमन ज़ल्ल अन सबीलिही व हुवा अअलमु बिल मुहतदीन। वक़ाल तआला क़ुल हाज़िही सबीली अदऊ इलल्लाह अला बसीरतिन अना व मनित्तबअनी। वक़ाल तआला या अय्युहन नबिय्यु इन्ना अर्सलनाका शाहिदन व मुबश्शिरन व नज़ीरा व दाइयन इलल्लाहि बिइज़्निही व सिराजन मुनीरा। वक़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इन्नमा बुइस्तु मुअल्लिमा। वक़ाल अलैहि सलातु वस्सलाम इन्नमा बुइस्तु लिउतम्मिम मकारिमल अख़लाक़। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हो लाखों सलाम उस आका पर बुत लाखों जिसने तोड़ दिए, दुनिया को दिया पैगाम सुकून, तूफानों के रुख मोड़ दिए। क्या क्या न दिया आलम को उस मुहसिने आज़म ने, दस्तूर दिया मंशूर दिया, कुछ राहें दी कुछ मोड़ दिए। इंतहाई काबिल इज़्ज़त काबिल एहतराम ज़ी क़दर वज़ी वक़ार उलमाए किराम औ द ज़िला नौशहरे दे इलाके ये सोड़ी पायान जी अकोड़ा खटक और गिरदो नवाह दरागली जमा इज़्ज़तमंदो मशरानो कशरानो ज़वानानो अस्सलामु अलैकुम। तासो डेर बयानात वावरेदल द उलमाए किरामो खुंदवर बयानात वावरेदल और नंद जुमे रोज हुंदा तासो बद डेर साअत न नास होए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस्तासी दारा जमा कीदल और दा गुंडा पखपल दरबार के कबूल और मंजूर गर्जे।
حضرت مولانا ہدایت اللہ صاحب زمانہ ډیر مخ کې شپږ وو میاشتې مخکې ټایم اخیستی و. په منځ کې بیا زما سفر راغی د عمرې، نو ما دوی ته وی چې دا پروګرام به کینسل کړو. نو دوی وی خیر دی کینسلو به نه ته عمره وکړه بیا راشه موږ به مؤخر کړو. نو الحمدلله نن الله بیا هغه موقع راکړله چې موږ او تاسې د قرآن اورېدلو لار راجمع شو. رونو زمون کار سره مقصد سره څه غواړو، سله راغونډې کوو، سله دا اجتماعات کوو او سله دا چغه وو. د دې راغونډو مقصد صرف اور صرف دا دی چې څومره زمون پیغام د الله توحید ډیرو نه ډیرو خلقو ته ورسي، چې څومره غټه اجتماع وي چې موږ دا پیغام مخې ته ورسو. موږ د الله د دین او د توحید داعیان یو، او د داعی کار دا دی الله طرف ته رابلل. هغه ورته که یو کس میلاویږي او که شل میلاویږي، خو د ده په زړه کې دا حرص وي، دا لالچ وي چې الله زه خو یو کس ته هم دا قرآن بیانول غواړم، خو الله مالا دا توفیق راکړي چې زه په لګاو راغونډ کړم او ورته قرآن واورم. دغه مقصدي او د دې دپاره دا هلې ځلې شروع وي. او بیا په هغې کې داسې موقع هم راشي، په یوه موقع تاسو ته ډېر علما راجمع کړي شي، د مختلفو علاقو، د مختلفو قومونو، د مختلفو ځایونو علما راجمع شي. یو کس د یو په خبره پوه نشي، د بل په خبره پوه شي، د یو په आवाज انداز متاثر نشي، د بل په خبره پوه شي، او د قوم ته هم آسانه شي چې دوی ته په یو ځای باندې په یو ځای ډېر څه علماو نه میلاو شي. نبی اکرم صلی الله تعالی علیہ وسلم الله داعی ګرځولې و. صحیح ګرځولې و؟ زما په دې خبرو پوهېږئ؟ داعی ګرځولې و. او سورت احزاب کې ورته الله وایي چې یا ایها النبی انا ارسلناک شاہدا. اے پیغمبرا، اے زمان نبی، انا ارسلناک شاہدا، یقینا منگ زولے منگ لے گلے شاہدا، حق بیان ان کے، دا حق بیان کا ان کے، گواہی ورک ان کے، دا سشی گواہی. مکہ ټولا د شرک یو ګډ جوړ شوی دی، د الله کور د بوتانو نه ډک دی. سار کیږي او ماښام کیږي لات منات عزا و هبل ود سوا یغوث یعوق و نصر نائلہ اور اصحاب پا صفا و مروہ پرات دی، پا مطاف کے پرات دی، حتیم تا مخامق پرات دی، مقام ابراہیم باندے پرات دی بوتان. او دا توحید پا دی مرکز کی دا غیر اللہ پوجا شورو دا. دا لات گواہان دی، دا منات دا عزا گواہی کم کشتے. زما پیغمبر زما دا توحید او دا وحدانیت گواہ نشترے. نو انا ارسلناک شاہدا، تعالی میں قرآن در کڑے دے او دا شرک پا دی جرڑک میں تدا خپل توحید گواہ گرزولے. انا ارسلناک شاہدا، او یقینو کہ اللہ حبیب تر مرکدہ شہادت ورکڑے دے چہ اللہ وی تشاہدی گواہی زمان توحید گئے. نوی سوڑی پایان والاو، کوڑا خٹکو والاو، جنگیرے والاو تاسمات ہوئے دا اللہ حبیب دا گواہی کڑے دا کند کڑے، انتظار ندے کڑے.
च सबा न बेशोरो को मैं शुरुस्तो बेशोरो को अव्वल बची दे लग माहौल बराबर कम ब्या बवर का मसला बयानो मा या दाई नदी वेली च अव्वल वरला पबल सशी ईमान जोड़ कम ब्या बवर का करता कुरान बयानो ना अव्वल ने रोज़दा अल्लाह हबीब काबतुल्लाह का मखामक यो डे रखे दे दगर द सफा डे रखे दे पागी वलाड़ दे मखामक वर्त दे मुवहिदीन नदी वलाड़ मखामक वर्त तौहीद परस नदी वलाड़ मखामक वर्त द शिरक दे लीडरान वलाड़ दी अबू जहल वलाड़ दे अबू लहब वलाड़ दे और च उदरी द अल्लाह हबीब सुई या अय्युहन नास क़ूलू ला इलाहा इल्लल्लाह। अजीबा अंदाज देखा ना, या अय्युहन नास ओ इंसानानो ए खल्को मा यो पैगाम रावड़े ज अल्लाह दाई गर्जोलेम ज अल्लाह गवा गर्जोलेम ज दा गवाई कुम और तासिम जमा सरदा गवाई के स गवाई कूलू ला इलाहा ओए द जड़ द तस्दीक सरा द जड़ द इत्मीनान सरा द जड़ द इखलास सरा और द जब इजहार सरे ओए जिल्ला इलाहा निश्त दे इलाओ माबूद निश्त दे हाजत रवाओ मुश्किल कुशा निश्त दे बरकतुन व जवलो वाला निश्त दे सुख दे इज्जत व जिल्लत मालिक इल्लल्लाह अकोड़ा खटक वाला कदे नो सूक दे जो सूक मने सूक दे हाजत रवा यौ अल्लाह दे दा ओए तुफलिहू दा आगा पैगाम मान दे रावड़े चित्ता से वपे बर्बाद छे मादा से तहरीक न दे शोरो करे चित्ता से वप के रुसवा छे नाना जमान तहरीक जमान मिशन दा दे तुफलिहू दा ओए कामयाब बचे कामरान बचे और नूर दरना माल नवाड़म दरना नूर दसशी मुतालबन दा ला इलाहा इल्लल्लाह दा पैगाम उमने यकीन हो गए अकोड़ा खटक वाला दा पैगाम दा अल्लाह हबीब द कानो पपारान की हम बयान करे रे दा पैगाम इमामुल अंबिया द औकात को मंडे के वलाड़ दे सरगर मदा द हर तरफ नकानी वरीगी द सरवी ने खो तरसे दलेदा खुद्याम द गच गवई च खल्को इलाओ हाजत रवा सूक दे हाजत नसर कवलो वाला सूक दे द हर ज़ैना द हर चा आवाज़ ओ बलना और इदलो वाला सूक दे दक पैगाम खुदम के खल खुदा पैगाम चरतदा से आसाने मनो दागे प्लार निकट कम गुतानु तो पसीदो चरतदा से आसाने रापोर तकेरल मुशरिकानो नन सबा चिजान तक कलिमा गोई दे द कबर न तरापोर तकवा ज़ारब दर लउशनी खुदे द बाबा द कबर न सर न रापोर तके जज बकम दरगाह पसीदा प्रोते ताब टूल उमर मुखालफत कई खुदा का दरगाह न दे सर न रापोर तकई न दा गईब विना की दा शे शामिल दे चरतदा से दर रापोर तके दा अबू तालिब ख्वाल जरगर आगले दा जरगर आगल्ला नबी अलैहि सलाम तर दे और तवी जे अबू तालिब त लीडर जम मशरे दे कौम कबीले रोर दे आग कार शोरो करे दे पकूर कूर की फसाद दे प्लार द जिना जुदा शवे दे खजद खावन बगावत कैली यादा चिन्न मनम बल इलादा अल्लाह न इलावा बस दा यो अजीब हाल दे तई पुया का सेव का पुया का कस्ताव मनी औ कन्ना नो ब्या का सबात त मर्शी और मंग पे लाश पोर तको नो खलक बनूर सोई नो तई च दे न मनी बस पखपल्ला से मंगता वाला का मंगो सरो नबी अलैहिस्सलाम ते पैगाम बोले गो अबू तालिब अल्लाह हबीब रागे जिस संग रागे अबू तालिब बीमार दे प्रोत मखामख लोय लो सरदारान नासी नसुई दात्र द नबी अलैहि सलाम व यबना अखी
اے زمار وارا اے زماد مڑرور بچیا هؤلاء رؤساء قومک دا د قوم لیڈران دی ستا دا ستا د قوم مشران دی ټول ستانه ګیلمن دي ټول ستانه خپو مرور دي ټول ستانه پریشان دي چې دمن له له پریشانی جوړ کړي دا د الله حبیب توي د ابو طالب چې سغواله اخر ولید دا خپکړي دي د دې دا خبر او منا د دې سره روغو کا کچھ لو اور کچھ دو چې روغو شي نبی علیہ السلام یا عمی اے زماترا واورا زماو دا دیورانا پلمبو اگدو قیسو باندے ندا پزمکی جہدار باندے ندا پا قتل مقاتل باندے ندا زما خود صرف یو خبر داسا انی اريد منهم كلمة واحدة زماد دینا صرف دیوی کلمه مطالبه دا دسو دلته خو زمونږ د علاقو کې بعض مولیان چې نکاح کوي کنه نو دا غواده خاوند ته شپږ کلمې وایي نو هغه غریبي بیا ورول هم نشي جمع او یو مرګره او زما هغه نکاح مونږ داسې اوس لري لاړو نو حق خدای چې دا غزای امام یې هغه نکاح کوي بس هم غلی ناسو ما نو هغه ما ته وایي چې داسې کار دی دا خطبه به ته ووایې خدا ده چې زما یو دستور دی مې ستاسو هغه لکه اله کلمې شو هغه ښه ټیک ټاک دیندار سړی دی چې هغه چې شروع کړي نو جمع او کمبلې ټولو اچولې او په هغه د خولو باران شروع دی په تندي خولې راغلي ښه چې دوه درې واورولې جو بس هغه بس دا پورا دی مسلمانی دی ثابت شو نو دوی خدا وایي نبی علیہ السلام وایي ډېر یو ته نه وایم څه بس یو انی اريد منهم کلمتن واحدتن بسم یو کلمه راتوي دا امنی او هغه کلمه صدا پولنه روزي ویلی وس بیاوي اذا قالوها تطيع لهم العرب وتؤدي اليهم العجم الجزيه عرب بد دی تابعدار شي او عجمیان با دیلا ټیکس ورکولو باندې مجبور شي نو خیر پکې او کنو عرب بد دو تابعدار او عجم بل ټیکس ورکي مزه وکي دا خو بادشاہي شو په دې کلمه نو چې کله ابو جهل دا واوریدا نو دې خو په مشارت پسې مړ پوه شوې دا هر سړی بعضې کسانو بیماری پوه شوې هغه وایي سړی وایي که مړ مې کوي خو بس یو ځله مې مشر کوي مري په مشرت پسې نو دې مړ او په بل په مال پسې هم مړ نو دې کې خو دواړه خبرې دي چې ما مشر کوي چې عرب میں تابعدار کیږي عجم ټیکس را کوي پیسې راځي نو دې لالچي دی یو دم وایي هاتها چې دغه شانتی کلمه دا چې دا د خوندونو پکې نو هاتها هله هله زری وایا او بعض سیرت کتابونو لیکلي چې د دومره جذباتي شوي چې عشرن یو نه لس خو دغه لس کلمې منو چې دا راته پکې میلاویږي نو بیا خو لسم منم نبی علیہ السلام وی لسن بس یو دا وی صدا وی لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ چنشت دیلا معبود مسجود دا نظر دا نیاز لائق دا غائبانا بلنو را مدد کولو لائق الا اللہ کا دین و سوک دے یو اللہ دے وچدائے ہوئی نو خڑتمونے بیاوران شد ٹولو ابو جہل شون بیاو پرسا یو دا میوی
اجعل الآلهة إلها واحدا ان هذا لشيء عجاب. دا تریو شون سره وای اجعل الآلهة إلها واحدا، ټول الہ رد کړه، دغه پټولو باندې غاز راکې خار سے ختم کړه او سوې چې الہ یو الہ دے. ان هذا لشیء عجاب، دا ډیرا د تعجب خبره ده چې لات به هم لاړ شي، منات عزا او بل هر څه پسې لاو او هیڅ مړی او ژوندی څه نشي کولی کوونکی څوک دی. بدا چرته دغه نو ما عرض دا کو چې دا الله حبیب الله گواه ګرځولې او دا گواہی کړې دا او قرآن دویم صفت کې د الله د حبیب بیانې وی چې ومبشرا ونذیرا، اے پیغمبرات مبشر می نذیر می سوګي مبشر زیری ورکون کے چه سوگ در لدا مسل امنی اغلا زیر ورکا او زارشم اکوڑا خٹک والا اجازت راکے لگ سویل وانا کوئے مدر تھا پیغمبر مبشر دے زیر اور ان کے دے دا سنگ زیری اور ان کے دے کل زیری انداز آوینو اللہ وی بشر المؤمنین، پیغمبرات ټول مومنانو تا دا اجر عظیم بشارت واوروا کلا بشارت دا اندازی وبشر الصابرین الذین اذا اصابتهم مصیبہ قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون. یہ پیغمبرہ صبر کون کو تزیر واوروا چاہتا صابرین تا سوچ صبر کئی زیر ورط واوروا او کلا دزیری انداز دائی نبئ عبادی انی انا الغفور الرحیم. سمر فوق الفاظ نبئ عبادی زما پیغمبر اعلانو کا دا زیر واورواس چی انی انا الغفور الرحیم، یقیناً زبخون کے مہربانیم راشا اے گناہگارا توبہ اباسا عبد بخم کلد زیری انداز دا ہوئی کم لا تقنطو من رحمت اللہ، لا تقنطو من رحمت اللہ، دا اللہ دا رحمت نم مایوس کے گئے نا امید کے گئے ما ولی ستا گناہونا کڈیر دی خدا اللہ دا رحمت ان سا اندازہ نشتا دے. اللہ طول گناہونا بدر اللہ بخی معاف بیدر لکی او کلا کلا دا زیری دا اندازم دے کہ نبی علیہ السلام صحابہ تو عمومی زیر ورکی او کلا پہ یو مجلس کے ناس دے ہوئی ابو بکر فی الجنہ، عمر فی الجنہ، عثمان فی الجنہ، علی فی الجنہ، سعد فی الجنہ، سعید فی الجنہ، طلحہ فی الجنہ، زبیر فی الجنہ، عبد الرحمن ابن عوف فی الجنہ، ابو عبیدہ بن الجراح فی الجنہ. تو عشرہ مبشرہ یو زی ناستی او دا جنت زیری ورطا ورکی نو مبشرہ تو مبشروں میں دا زیرو مختلف انداز دے. کلا کلا چی انسان پسڑکی نا امیدی آثار پیداشی انسان من مختلف حالات رازی نو دا پسڑکی کلا دا نا امیدی سے کیفیات پیداشی نو دا اللہ دا حبیب بیان کی دا تاثیرو چی نا امید بے پر امید کردا دا سب یو دم داغی دمر امید پیدا شو چی یو دم بے زڑ مائلہ شو. مثلا دا بخاری و مسلم در تیو حدیث ہوئے ما
اجازت دے کنا نبی علیہ السلام وی اللہ دا اخبل رحمت سل حصی جوڑی کلی دی رحمت پسو حصو تقسیم کرے دے سل حصو صحیح حدیث سل حصو باندے تقسیم کرے دے یو کم سل حصی زان سرائی خیدے او یو حصہ رحمتی بطول کائنات تقسیم کرے دے او داغا یو حصی رحمت چے دے داغی آثار دادی پلار دا بچی سر مینا کئی بچے دا پلار سرا مور دا بچو سرا بچی دا مور سرا محبت کئی نبی دا امت سرا امت دا نبی سرا محبت کئی استاد دا شاگرد سرا شاگردان دا استاد سرا محبت کئی پکائنات کے دا کمی منی چروانی دی محبتنا دا ٹول دا غیو حصی رحمت اثر دے دا اللہ حبیب ترتیب پوری وضاحت کی چی اسپا پرا پور تکی اسی نچ زما دخپی دلان زما بچے ہو چکیگی دا پزڑکی دا غاس رحمت چولے دے اللہ داؤں دا غاس سلمی حصے اثر دے دا غاس سلمی حصے دا حال دے چکل قیامت شی اللہ با دا لسکم سل نوری حصے انٹولی کولاو کی چې دا غیوی حصے رحمت دا حال دے چې غیو کم سل نور آزادی کی بیا بدا غدا رحمت سا عالم نو عزیزان دا امید خو یواز داوم نا دویم صفت سے دے نذیرا یرور کون کے یرون کے او دا اللہ حبیب حضرت ابو موسیٰ شری رضی اللہ تعالیٰ نوی تو نبی علیہ السلام تقریرون دا سنو کہ یا خلق لدمرا فضائل تش فضائل طول عمر یا دمرا ویرا چھ بس امید اللہ ختم کی نا پا دی دوارو انداز بد اللہ حبیب تلو دا سے بدلو ابو موسیٰ شری ہوئی چھ کلا کلا بے بیان کو نو مجمع بدا سی پر جوش و خوشحال شوا چھ زڑونو بے باغ باغ شو او کلا بے دا سی ویرول چھ زرافت منہ العیون دا خلقو دستر کو نبوخ کی روانه شو کله به او جوړول داس دا د مختلف انداز دا نه یو غټه مدرسه ونه د غټه مدرسې له عموما د لری لری خلق راضي یو منګ له امام راکا سو کوئی منګ له قاری راکا سو کوئی خطیب راکا د لاهور کې ته مدرسې لراغلی دا سه خلق چې بای منګ له خاسته ونه امام خطیب راکې نغول سو ورکړل طالب به و مې اتمه درجه تل سالور جمعې چې تیری شي دي جو هغه د امام سره مقتدیان ټول راغلي هغه مدرسې ته خدای ته ګوره دا امام واپس کړي هغه ولی وې د سالور جمعې وشي د دوزخ نه علاوه بل اړو بیان نشته یو موږ له د شپې خوب راځي او نه د ورځې آرام سالور جمعې وشي بس دغه عذاب وي د الله رحمت هم شته او کني نو دا اندازنا مبشرا و نذیرا بشارت زیر ورکن کے یرون کے وداعیا الاللہ او اللہ طرف تا دعوت ورکن کے چا طرف تا دیتا اس وقت شکنا داعیا الاللہ اللہ طرف ترابل ان کے داد پیغمبر کار دے تمام عمر پیغمبر دائیو ابتدانا تر وفات پورے پیغمبر سو داعیو او دنیا کی جو سڑے او زانت داعی ہوئی او داغ انداز دا دعوت دا پیغمبر چی دا امام و دعات دا داعیان و امام پا کم منحج دعوت ورکر لے دا اغین لری و بدتمیزی نو داغ دعوتم باطل پیغمبر داعی الاللہ ہو طول عمر دا اللہ طرف تا خلق را بل او پا مختلف مناہجو باندے پاغی باندے علماء کرام مستقل کتابوں نے لکھ لی کہ دا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پا دعوت کے منہج سو طریقہ کار سو مصیبت دا دے جنن سار سڑے ہوئی زوئی دعائی ما
او کار دا غد داعیانا کاری سقیانی پوه شوي نو پیغمبر داعی دے سنگ اللہ ورته کلوي ادعو الى سبیل ربک بالحکمت والموعظة الحسنہ ادعو الى سبیل ربک پیغمبر اوبلا را اوغواړه دعوت ورکا خلقتا چرتا کمزیتا الى سبیل ربک خپل رب لارتا دا خپل رب لارتا خلق را اوبلا خو پکم طریقہ باندې بالحکمت والموعظة الحسنہ وجادلهم بالتي هي احسن اول طریقہ بالحکمت امام ابن جریر امام قرطبی رحمہ اللہ مانا کئی بالحکمت یعنی پا آغا صدا خلق را اوبالا دلالا رتا چکم یعنی پا قرآن او پا سنت سرا چونکہ قرآن ہم حکمت تے دا پیغمبر سنتم حکمت تے قرآن حکمت تے نو دا قرآن پا ذریعہ خلق راو بلا دا خپل سنت پا طریقہ باندے خلق راو بلا دا سنت پا ذریعہ بالحکمت والموعظة الحسنہ او پا خیستہ خیستہ پا دا سے واسر خلق راو بلا چی زڑونا نرمی سشے نرمی چی پا زڑکی نرم والے دا خلق پیداشی او خلق رامائل شی او موعظت الحسن دلتا امام ابن قیم دیر عجیبہ معنی کئی اغوی دی آیت کی اللہ داعی تا دا خلق دری قسم خود لی دی چیتا داعیین و خلق بسو قسم شو دری قسم خلق دی اول آغا خلق المتذکر المنیب آغا نصیت حاصل ان کے چے پاغا کی انابت وی طلب وی لانجمار نہ دے چے تا ورطا خبر اوکڑا اورا سیدھا دا قرآن او دا سنت دلیل بس اغی اومد نو دا تا قرآن او سنت بیان کا او زنی خلق دائی چاگا پا غفلت کی پراتے دی غافل دی اعراض کئی اغی تا ترغیب ترہیب ورکا نو اغی پا موعظہ حسنہ زرنے نرم شی او دا غفلت نراوزی او دریم قسم آغا دی چا غزان تسوئی اغا زان تسوئی اغا سا خبر دا سے نمانی اغا بوئی رازا مناظرہ کو تا سر بحث کو ما نو کچر دا سے را امغی او قسم پکیتا نو بیا بستا سا طریقی دا طریقہ نا چی کتابونا با پراتی دی غاڑی تا کتابونا با دی غاڑی تا پراتی مولیان با ورشی کتابونا با ام کتا دل دل شی پا کامرہ کے بدن یو بل اوڑی اور آوڑی یو ویڈیو میں قتل دا خاندان نشیر شو مولیان اور اول پا دلائل و باز کا و بیا چی ورہ لگنا نندارہ خو بیا گوا نو چی کداغی موقعی نو جادلهم باللتی ہی احسن او کور سر بحث دا دلائل تیتا انبار و لگوا تحقیق تدقیق دی اوشی خواغم پکم طریقہ ہوا احسن دری لفظ ذکر کر لی حکمت سر حسنہ صفت نہ دے لگو سر الت صفا ہوئے ادعو الى سبیل ربک بال حسنہ ہی ندی ولی چی حکمت ہوئی قرآن و سنت تا او دا غی سر حسنہ لگولو ضرورت نشتا دے زکا چی حکمت سراسر حسنہ ہی حسنہ دے حکمت دے حسنہ قرآن و سنت کے غیر حسنہ سے ہاں پا وعظ کی دو قسم نوازو نہیں زن وعظ حسنہ ہی او زن وعظ حسنہ زن تقریرونو کے حسنی او زن کے نہیں تقریری خو پکی سا حسنہ سا شے گڑی وڑی نو اغیر سر لفظ صفت ذکر کو چی موعظت الحسنہ
تقریر کوي په خپل تقریر یوازې من نازګه چې سو پورې ور سره څه شي نه اسانه نه نو تقریر دې ځان لجیب کې کېدا او دریم مناظره مجادله نو هر مجادله کی هم خیر نہیں آگے کے خیر دے باللتی یا احسن جیانا خوی نو عزیزانو رازی تیار کے زان دا قرآن پیغام خورولو دا پارا دا قرآن مشن خورولو دا پارا دا اللہ دا توحید پرچار کولو دا پارا چی دا دی دا پارا اللہ کائنات پیدا کرے دے دا دی مسئلے دا پارا اللہ انبیاء رانی گلی دی دا دی مسئلے دا وضاحت دا پارا اللہ کتابونا نازل کری دی او دا دی مسئلے دا پرچار دا پارا اللہ قرآن نازل کرے دے او دا دی مسئلے دا پارا دا اللہ حبیب تیری شکال تکلیف برداشت کرے دے ہم دا دی مسئلے دا پارا صحابہ دا مکہ دا مدینینا فارشوی دی پٹول جہان کے عزیزانو ننم دا قرآن کریم دا درسو نچ شروع دی ہم دا دق مسئلے دا وضاحت دا پارا چہ دا اللہ مخلوق دا اللہ سر تعلق پیداشی دا اللہ وحدانیت منی کم مخلوق چہ دا اللہ در پریخ دے او دا غیر و پدر کے پرات دی دا راپور تکڑے شی دا غزینونا دا شرک دا اڈونا را پاس ہولے شی او دا مرکز دا توحید تراویستے شی نو ما دا اوئے دا قرآن پا دے تحریک کے مرستا کوئی کن کوئی دا سپور تکے چکوئی عزیزانو اللہ دے زمانگا حاضری قبول اور منظور کی تاسو تا دا پتا دا سنگ چے دل تا دا غنڈا دے گوا ان قریب دا دے میشتے 26 27 28 اور 29 سلور روزے دا قرآن کریم سرزمین دار القرآن پنجبیر کے دا موحدین یو عظیم اجتماع روانہ دا چے پدی یو زیبا پلکاو خلق رازی او پسون علماء با اغیتا پا مختلف موضوعات و بیانات کئی دا قرآن او دا سنت راشای پا دی غنڈا کی زن لشرکتو کئی واورائی اخپل اوقات قیمتی کئی انشاءاللہ شرکت بکوئی